آزاد کشمیر عوام محاد کړی دی. آزاد کشمیر عوام خپل مطالبه په حکومت باندې ومنله. حکومت یو آرډیننس پاس کړو، یو قانون پاس کړو چې دغه قانون عوام سړکونو ته راووتل، احتجاجونه شروع کړل. چونکه په دغه احتجاجونو کې د آزاد کشمیر چې کم حکومت په عوامو باندې لاټی چارج هم کړی دی، شیلنګ هم شوی دی، گرفتاریانې پکې هم شوي دي، خو بیا هم عوام خ ڈٹ کے کڑے ہوئے تھے، سترگو کے حکومت لسترگ ور کڑے ہوئے چھے کم قانون دے پاس کڑے دے دے کے دا عوام فائدہ نشتا دا قانون بتا واپس اخلے. نو آغا دا بنگلہ دیش عوام پا دغا حکومت باندے دا آزاد کشمیر، سوری دا بنگلہ دیش نا دا آزاد کشمیر عوام دا آزاد کشمیر حکومت باندے دغا خپل قانون چھے کم حکومت جوڑ کڑے واپس سے پیاغشتنے دے. ڈیٹیل سرا پہ خبر کو، ڈیٹیل سرا پہ ڈسکشن کو. دینا مخ کے تاسو لیار شی دا آزاد کشمیر عوام یو ځل مخ کے ہم را وتلی ہو چھے کل التا گرانی وا ہنگائی ہوا دا آغا آزاد کشمیر عوامو پخپل وطن کے پخپل علاقہ کے التا گئی واپس گرانی ختم کا ارزانی راوستا، اوڑے ازان تا ارزان کل، بجلی ازان تا ارزان کا، یونٹ 3-4 روپئے پر یونٹ اگئی دا بجلی ازان دا پر لگولے پا حکومت باندے آغا خپل مطالبات پا زور باندے مرلے ہو. جی چاہے کہ ویڈیوز ہم دیر زیاد ویرلشی ہو، پیکچر ہم چی اے سی ڈی سی باغی رو نیو او بے واخلو دیزی کی کتاسو گرے چی کم زی کہ ہم عوام را یوزیشی کہ عوام صرف پا ملک نہ چی کور کے ہم عوام پا اتفاق کی اسی گی خلق پا اتفاق اسی گی نو آغا کور کے برکت ہوئی. نو بیا دا ملک چی سمرا ہم عوام یوائی کی اتفاق راشی نو بیا دا آغا عوامو چلی، دا حکومت نہ چلی. گور حکومت یو آرڈیننس پاس کرو، دا آغا آرڈیننس مطابق چې احتجاج به عوام نه کوي، عوام به هیڅ کله هم روډونو ته نه روزي او احتجاج به نه کوي. احتجاج کې کوي صرف سیاسي پارټیانې به کوي، جلسې جلوسونه به صرف سیاسي پارټیانې کوي او هغوی به هم د اے سی اور ڈی سی نه اجازه اخلي. دا قانون چې کوم دی د آزاد کشمیر حکومت جوړ کړو چې دا د عوامو نه منلو، عوام ورله وی چې دې کې زموږ څه فائده ده او چې تاسو دا قانون جوړوئ نو لکه مونږ به اوس خپل انصاف د پاره یا خپل حق د پاره جلسې جلوسونه نه کوو، مونږ خپل حق د پاره احتجاج هم نه کوو. دا خو تاسو په مونږ باندې پابندی لګوي، د دې مطلب خو دا دی چې تاسو آزادي اظهار رائے ختموي. نو دا آغا دا آزاد کشمیر عوام روتل، احتجاج شروع کو، پہلا وڑو کے احتجاج ہو، بیا دا احتجاج یو ډیر غټ احتجاج کے بدل شو چې پکې گرفتاریان هم شوی، پکې لاٹی چارج هم شوی، پکې کسان ډیر زیات گرفتار ہو. خو دغه عوام واپس نو شو کورلا، اون په دغه سړکونو باندې احتجاج اور دا آزاد کشمیر چې سمره هم انٹری پوائنٹونه دي، لکه دا بهر نه چې کم امپورٹ ایکسپورٹ هغه لینو اے ول سٹاپ کو، انٹری پوائنٹونه ټول بند کا. عوام دا بنگلہ دیش حکومت چې کم دی خپل په ګوډو باندې او اوی دا بنگلہ دیش نہ سوری بار بار بنگلہ دیش خلید رازی دا آزاد کشمیر، دا آزاد کشمیر حکومت خپل پا گوڑو باندشو ہار او منلو او دا دغا آرڈیننس چی کم چی حکومت پاس کرو دا آزاد کشمیر آغا آرڈیننس چی کمپلیٹلی ختم کو، دا قانون مکمل ختم کو. نو آغی نا پس دا آزاد کشمیر عوام کور تا تلی دی او کم کسان چی گرفتارو ایو هم رہا کردی دی دا آغای بانا چی کمی پرچے کٹ وی را دیشت گردائی پرچے کٹ یا امدہ سے گرفتاری دا حکومت خلاف آواز چتول، نو څومره کسان هم گرفتار او غیر حاکړي دي، واغې نه پس دغه د آزاد کشمیر عوام چې کم دي واپس کور لتل دي. نو دې کې د ویډیو مقصد مې یو خو تاسو سره د اپډیټ شیر کولم اور بل اتفاق، اتفاق لا پریفر ورکوي چې کم ځای کې هم اتفاقی، نو دا هغه خلکو به ګټه ضرور وي. جی دا اپډیټ سوډي رضایت مننه. جی والسلام.